دسوات خپل یوټیوب چینل او پیج لایک کړئ او شیئر کړئ. Subscribe my YouTube channel. Press the bell icon, select all for more videos. ګرو زمستا سرو کراچی خان د سواد د خپل چینل مخامخ تاسو وګورئ د سواد د خپل په چینل باندې دار بخپل غانې دا ساز راغله ما یو کلیواله علاقه ده او پاکستانی ملګری دي زمونږه دا غو سر بغب شپ لگاو زمونږ سره اوسه چې ځي جیسب سرناشو او گپ شپ بلګاو چې دا کومه علاقه سره تعلق ساتي او مسافرې کې څومره وخرو. سلام علیکم جیسب. وعلیکم السلام. جیسب څنګه حال لري؟ خو تاسو ښه یې؟ څنګه ښه جی؟ بالکل الحمدلله. سلام علیکم. الحمدلله. خپل تعارف را سره جوړ کړئ. زه خو دلته په سعودي عرب کې جی په حایل کې موهې پی کې جی جی اوسېږي تقریبا 39 سال 39 سال 39 39 سال خو زما عمر نه دی ښه جی. ها او په کلی کې د سواد سره تعلق ساتو د بری باندې خجی د بری باندې او تاسو د چینل ومنګ کو جی جی ډیر خون به کا خلک اوس چې تم د پخپل دلته کې په حاضر په دغه دی وری ډیر زیات خوشاله تاسو ډیره مهرباني شکریا تاسو تم غر کله وای د سواد خپل چینل به کو ډیر زیات ولې نه تاسو موږ د سواد خپل غانې خو وی جی او موږ به کاتم ډیر خوشاله دوه وسو برای را سولې نه زیات خوشاله مسافرې کې تاسو لکه یو کم سلويخ کالو شو یو کم سلويخ کالو نو دلته څه کاروبار کوي او وخت څنګه تیری خلک وي په مسافرې کې ډیره مقصد سختي راځي او خلکو ته سوای نو کراچی خان سختي خو دا خو جون سره تړلی جی او د مسافرې دا خار سړي د پاتې چې زیاتې زیاتې سختي خام حزیاتي جی جی او د دې څو ډیره سختیانه خو جمع بیانو په غیر باندې ټیم دا کیږي تاسو زونه ټیم یو کوم سلويخ کولو قصې دي قصې دي دنیا قصې دي هغه تا دا کوم لګړي دا نو مسافرین نن سبا هر سړی ته الحمدلله چې پته جی جی ټول مسافر دي زیات او ټول ته پته لګي چې مسافرې کې کمی سخت دي جی نه هر سړی نه لګ پټی نه دي جی خو لکه زم چنن سبا چې کوم مسافرې دا خو لګ ډیره خدا چې په خاله موبایل نو او نت نو وس خو لګ ډیره بو نو په خا خدا و چې موږ لګ په یو خط چې چلا به خط راغی نه هم به دسی پالټیانی کولې چې کنور و وس نه کید خو بیپ شان براوړي ها چې لګ خط پر راغی کې 61 پر راغی پاره به مرګرو لګ چرګانو پالټی وای کوله جی نن سبا الحمدلله د میډیا زمانہ شو ټول لګ دغری موبایل دار سړی سړی هر سړی برای راس خپل کور خپل مرګری خپل دوستان به ټول کتې جی خط به بس مروخ کراتو خط خو چې به زر ته در راتو نه هم تقریبا میاش 35 ورځې به غستې خجی میاش 35 ورځې او ها ما چې به واپس یې کړه دا کې سټ پسنګ راتو دا هو لکا کې سټ خو زین بڑا خانه مراد لی مخ کې جی جی او بیا چې بسوک لگا کلیواله چې راتلو نه لاغو به برای راس کې سټ به شراوړي بیا به مونږه کې سټ ته دونه خوشاله وځي دا وسنه وخت زما خل ماشاءالله لګډیر خدای لګا نت دور دی کنه نو اوس خو نت دور دی ټول لګا برای راس خلا خبرې کې یاران دوستان او کلی ګلویږي په کلی کې څوک د سنه خبر نه مونږ دلته سم نستی ته خبر شي جی جی د سواد د خپل په شمه نه تاسو خلک سکه پډیر ملکونه کې او باندې کې مسجد تاسو کوم کله ده بالکل نو تاسو خلک سکه چې یاره مشرور ناشته خبرې کوي څه پیغام ورکو اختر په لنډو ده لوی اختر پیغام هم دا ورکو زمو د طرفه دي زمو یاران دوستانو ته ټول مسلمانانو ته ټول کشران مشران د اختر مبارکي په ایڈوانس کې قبولي جی
او اختر مبارک وته ورسیدا او الله دې ټول باندې په خیر خیریت سره وي الله ټول ته اختر مبارک خا دې ټول مرګو طرف نه جی دغه خبرې زموږ طرف مو خو نو کورته وکاله تک وای زکه چې ماشا الله ستاسو چې سونه مسافر یو دونه زما عمر نه ده کنه بالکل نو بس کوی نو بس کو الله د رزق مسالې دې کراچي خان لګ مونږه کدي خیال کړي وسم درې د یو کال تقریبا زما وشو چې اقامه می ختم را تنازل می نه کی کنه دې نمخ کې دلو جلا رزق نه لشه جی نو وځي چې تلم نه کراچي خان مونږه جی د دې میکو کیمرې ته چرته مخامه خبرې نه دي کړې تقریبا دونه دي کې دې چې موږ کې خطا شي د غشو کوم مرګري زم کو خبرو باندې جی د غشو نه خامه خامه په غوړو کې چرته جی خبره کوم کوزه زمو نه شي کنه جی جی هغه تاسو اوریدو مسافرین نور خامه خا یو بل سره صحیح الحمدلله ډیر خخ کولې واه ډیر خپل دا باش جی جی جو جان تاسو ډیر ډیر مهرباني تاسو دلته موږ دلته رالې دلته خامه جی دې کاتو تاسو ډیر مننه جی ډیر مننه جی